باكستان ورقب وبيللو. پخیر راغلی زیم لانجما یار مشران یو متل کی و تګه دی سمندر ته بوتلم او تګه دی بیر ترا وستم دغه چل انگلند والا مونږ سره کو سپه خوارو زارو باندې فائنل ته تلی او خوشاله چې فائنل بو غټو خو انگلند والا تګی بیر ترا ولې گلو خلی تم نوړی ورنه نستلی او د خلی نه لاغ نوړی بیر ترا وست خدایم په شرمونو او شرم او انگلند والا په مونږ هم خوشحالی نه د پیرزو د فائنل په بیلالو باندې خفه ډیر زیات شم خو د مشرانو دی متل را لزړه بیا له خوشاله کو چوي که اوخ په زمکه باندې کینی خو بیا هم د سپونه لوړ ښکارې مونږ فائنل او بیلالو خو کم سی کم فائنل ته خو رسیدو په سیمی فائنل کې د انډیا په شان غول ونه کړه بل خبره دا چې انګلینډ والو چې په سیمی فائنل کې د انډیا والو نه څنګه جامې استلې و په اوپننګ ورته میچ را لولې کم سی کم زمونږ سره هغه چل ونه کو زمونږ بالرانو خو د انګلینډ په بیټسمینانو کې وینه وچه کړې و خو افسوس چې زمونږ بیټنګ لکه د پینچر ټیر په شان ګډ وډ روانو زمونږ بابر اعظم دی خدای وبخې ډیر ښه سړی خو پته نه لګي په ورلد کپ کې دا سی مړه جوړ شوی ولې کچې بیخي پاکستاني چې بیټنګ ته به و جوړوره قتل به میار به بیټ بیا پلاس کې نیولای او بیا برا خوشي چې تپوس به چا و کو چروره ولې نه د بابر اعظم سیب جواب بداو چروره په فارم کې نیم نو اولاد په خزي په سړون کې چې ته په فارم کې نه او ته مونږ له بیټنګ نه کینو دا بیټنګ به مونږ له بخت رحمان کې کې د علي شاه مور به مونږ لکې او رضوان سیب تم خیالو دا خو د خدای په خبره باندې پوهه کې دیوم په دې ورلد کپ کې ځان داسې شرمولې ولکه مړه بل به د چا مثال درکم خو لکه د دې بابر اعظم سیمی فائنل کې د نیوزیلند خلاف دا دواړه لک چلی دلی دي بس دا غین علاوه ما ته بل د ورلد کپ یو داسې میچ نه دی یا چې دا دواړه پکې چلی دلی وي او دا افتخار چاچا مولا خو دې دا په خلاره کې دا اوس کې چې ټیم تر اغله دو کرکټ کې خو چرته د زرو دانو ولا تسمی ځان ل پیدا کو ذکر او اسکار کو د خدای بندر نصیب دي ګرځي زما د نیکه په عمر کې واغله کرکټ کې او هغه کرکټ هم بیا داسې کرکټ بیٹنگ ته سړی ګوري نو پزړې دړ راځي او چې بالینګ ته ګوري نو په سړی دړ لازم نور خو بیا هم پرې دو د انګلند خلاف په فائنل کې چې دی چا چې افتخار کم شرمول وکړل ځان ته چې اوس راي دوم نو جړا راځي سسکور د مخ کې نه کم په مونږ کې ویني و چې شوی ویو چاچا چې را پاسید نو لګاتار 15 بالونه مس کړو پشپګم باندې اوټ شو خپه په دیوم نیم چې چاچا پورا اور میډن کو بیا پشپګم بال باندې اوټ شو بلکې افغان یې په دې خبره راوس چې انګلند والا دی سپینر چاچا په بالونه مس کړو بیا اوټ هم کو نشو برداشت کولای را قسم دې مونږ ډېر کوشش وکړو بس د چاچا نه مخ کې حریس لالا راغله خو هغه ځان له لالا او خو ته شان مقصود هم لګه گزاره وکړه خو هغه هم بیا اوټ شو د چاچا نه پس بیا نواز راغې هغه ځان له په پیچ کې غټه سوټه وکړه بیا لا شاداب خان جون په بیټنګ کې سخوند نه کو د باقي نور خو خدای بخلی او دغه خو بالرانو دغه نه د بیټنګ ته پوس چاچر تکاو خو یو خبره و چې بالرانو په فائنل کې بالینګ ډیر خو کو کچر بالینګ هم د بیټنګ په شان بیکاره کړو نو په چپړو د اشتلو لایق هو کسان مقابله وکړو د مقابلې ټول کریډټ بالرانو ته ځي په بالرانو کې چې بیا کم بالینګ چاچا او نسیم شاو کو نو هغه امر لزړه مات کې خو بیا هم په فائنل کې د پاکستان عزت کچا ساتل وین نو هغه زمونږ بالران دی بیټسمنانو خو مونږ په شرمونو و شرمولو دا خو د فائنل شرمونه د ورلد کپ د شروع کېدو نه واخله تر د ورلد کپ فائنل پورې چې کم شرمونه پاکستان کړی دی هغه چې را یادې کې نو دماغ مې نورم د خرابې دو طرف ته ځي اولنې میچ د انډیا نه او بیل لو خیر په هغه میچ کې خو د پارامي چرګوټي په شان تي دی ټګمار امپایر ټګیوم ډیر کړی و هغه ټګي به تاسو ته یاد مو چې د میچ په اخري اور کې چې کولی د نواز په بال باندې چکاو واله نو امپایر ویل چې دا بال نو دی کی هغه نو نو هغه پولټاس بال خو هغه بال دی امپایر نو ورکو دا هغه بال نه بعد بیا په پریټ باندې کولی اوټ شو هغه بال شاته لاړ کولی په کې درې رن زکړه دغه رن زو په قانون کې نشماري ګزکه چې کولی بول شو او دی امپایر د انډیا سایډ واغی سو میچ غول ورکو خو خیر هغه میچ د پاکستان نه انډیا او غټلو بیا دا غی نه بعد اصل د شرم مقام هغه چې زمباب هم د پاکستان نه میچ غټلو په دغه ټایم کې خو زما دماغ پاکستانی ټیم ته دومره اوټ شي چې ما په ټماټر وي سړی ولې زکه چې زمباب خو یو بیکار ټیم او پاکستان الریډي یو میچ د انډیا نه بیل له او دغه سخته کې دغه بیکار ټیم د پاکستان نه میچ غټل او پاکستان تقریبا د ګروپ بي د پوینټ ټیبل اخیری سر ته ورساو دا دغه بیلات نه بعد به هر چا دا خبره کوله چې پاکستان د ورلد کپ نه بار شو دا خبره ما په خپل هم کوله ځکه چې یو خو د پاکستانی ټیم پوینټس نه و بل پاکستان د زمبابوې په شان بیکار ټیم نه هم بیللی و ورلد کپ خون بیا په هغه ټایم کې را پرېښودو چې کله پاکستان خپل بقایې میچونه د نیدرلینډ ساوت افریقې او بنګلادیش نه وګټل اول ته بل طرف ته نیدرلینډ هم د افریقې نه میچ وګټلو او مونږ د پوینټ ټیبل په لیست کې په دویم نمبر باندې راغلو او په لوی قسمت باندې سیمی فائنل ته وتو چې کله مونږ سیمی فائنل ته لاړو او ورلد کپ خون را پرېښودو
دون په سیمه فائنل کې د انډیا او د انګلند میچ راغ او د پاکستان او د نیوزیلند بیا په سیمه فائنل کې مونږ نیوزیلند لقبر وکنستل او فائنل ته لاړو نو ولته په انډیا والا کې اور بل شو چې دیو فائنل ته ولی لاړل خو بل طرف ته دا غو دا خیال چې خښو چې پاکستان فائنل ته لاړ مونږ به د انګلند نه سیمه فائنل وګټو د پاکستان سره به فائنل کو بیا به د پاکستان نه فائنل مو ګټو خو ان دی هغه وخت کې وکړو چې کله انډیا والا په ډیر بدترین شکست سره د انګلند نه میچ وبیلل او انګلند ورته په اوپننګ باندې سری په 16 اورز کې 170 رنز راوړل دغه نه بعد چې بیا کله انګلند فائنل ته لاړ نو انډیا والا پاکستان ته هم غوسه وو انګلند ته هم غوسه وو ځکه چې انګلند ته میچ ګټل او د سیمی فائنل نه بار ته ایستلی وو پاکستان ته خزه راوستې وه دا غي با وجود بیا ډیرو انډیا والا په فائنل کې انګلند سپورټ کاوه او دا غختل چې پاکستان او بیلی نو مونږ فائنل او بیلی نو خو کم سی کم د انډیا په شان غولم ونه کړو نور ګټو بیلات خو په کرکټ کې راضی خو یره پاکستانی ټیم زمونږ د جذباتو سره خېلو به وکړي اول خپه کړو د ورلد کپ په شروع کې به خوشاله کړو چې کله سیمی فائنل او فائنل ته لاړو په فائنل کې بیا خپه کړو خو زمړې بل به وګټو مغایا بهر حال ورلد کپ ډیر مزه وکړو ډیر خون مونږ د ورلد کپ د کرکټو میچونو نه واغیس انګلند ته دغه ګټه مبارک وي مونږ ته زمونږ بیلات خوشو کرد چې وسم د ډیرو نه خیو کم سکم $1,00,000 به زمونږ ټیم د ځان سره راوړی وي خیر ورلد کپ ختم شو خو فکر مکه وي زما د روستینګ ویډیو غانې نه دي ختمې شوی اوس به تاسو په شوندو خندا قائم وي د خیره نو را روانه روستینګ ویډیو به ډیر زر تاسو ته زمونږ په یوټیوب چینل باندې میلاو شي دا ویډیو مخه خوشی وي نو دا ویډیو لایک کړئ ور سره زمونږ یوټیوب چینل لانجام لازمی سبسکرائب کړئ او د بیل آئیکن مور سره کلیک کړئ چې زموږ در روانه هر نوی ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته درځي را روانه ویډیو کو ملاویګو دغه پوری د ځان ډېډي خیال ساتي د خوده پامه مغرورانو لیو زهر د خو خلکو سره خیو په قدر د خوګو پویګو مینا باندې مړیو جذبې د انقلاب لرو سر تیز پښتانه یو نیو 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 مون کمزوري خلک نیو دا خبره زموږ واورې چې څوک مون غني کمزور مون بغیر د خدای عدل ته نه منو د بل چا زور مون خاموش ازمریو په مون بدلګه ډیر شور چې سوک مونگو رانوی مونگو رانو داغی کور